Bismillahirrahmanirrahim. नन ममुंगा the class 9 mathematics exercise 4.7 question number 5 discuss ko. Dina mak lectures ki munga chikam de 4 question ida exercise 4.7 discuss kali number question number 5 discuss ko. Question number 5 ki which x is equal to under root 5 plus 2 because x asara the under root 5 plus 2 barabar hi. Then find the value of it. So value find ki the cha value find cool the x plus 1 over x or x square plus 1 over x square. The दोनों value find cool the ठीक हुआ. نو ډیر اسانه طریقه ده تاسو په چې کوم د سولوشن سٹارټ والی او چې تاسو لپاره ګیون کړی او ولګي خان ورته ولیکي چې سولوشن صحیح ده او موږ له په ګیون کې سره کړی دی موږ ته ویلي چې x دا برابر دی څه شي د انډر روټ 5 پلس 2 ٹھیک شو دا موږ له ګیون کې را کړی دی اوس چونکی ما سره x خو صحیح ده شته 1 اور x نشته نو چې کوم دا ګیون درکړی دا به تاسو الټا کوي صحیح ده نو څنګه به الټا کوو دا داسې لیکلی شم چې ګوره که زه دا سایډ یې الټا کوم د ایکویشن دا سایډ الټا کوم 1 اوور x مې لیکلو نو دا بل سایډ باندې تاسو څه وکړئ دا هم الټا کوئ نو دا به تاسو راشي 1 ډیوایډډ بای انډر روټ 5 پلس 2 به راشي صحیح ده دې طریقې سره نو x هم راغو 1 اوور x هم راغو خو اوس په چې کوم دی تاسو څه کوئ دې کې تاسو ورکه 1 اوور x کې وګورئ نو دلته کې موږ سره لاندې سرډز دی موږ ویلو چې کله تاسو سره په ډینامینیټر کې سرډز وي نو هغې دپاره موږ څه چل کوو ریشنلایزیشن به کوو مطلب د ډینامینیټر کنجوګیټ به ورسره منټیپلای ډیوایډ کوو نو تاسو به ورته ولیکئ چې منټیپلای اینډ ډیوایډینګ بای انډر روټ 5 پلس 2 صحیح ده نو ګوره دا خو صحیح دی ورکړئ ایکویشن نمبر 1 ورکړئ صحیح ده او دا چې کوم دی مزید سالف کوو نو دلته به سرډز ختمو نو کنجوګیټ به ولو دې به ریشنلایزیشن وکړئ ښه نو تاسو سره به څه راشي 1 divided by x is equal to دا تاسو سره 1 divided by under root 5 plus 2 براشي او ورسره ملټیپلای سواخلو under root 5 minus 2 والو او ډیوایډ بمکو under root 5 minus 2 سره صحیح دا ملټیپلای ډیوایډ مې کوي دا وی ریشنلایزیشن چې کوم ډینامینیټر د دې کنجوګیټ په ملټیپلای ډیوایډ کو اوس چې کوم دی ګوره دا 1 به دې سره منټیپلای شي او لاندې به ډینامینیټر په ډینامینیټر سره منټیپلای شي نو دا سره سره راشي دا چې کله دواړه منټیپلای شي دینه براشي سره انډر روټ 5 minus 2 براشي او ډیوایډډ بای لاندې چې کوم دی ګوره دا a plus b دی او دا a minus b دی فارموله د تاسو وته کې چې since we know that a plus b او a minus b دا هم سره برابر دی د چا دا هم سره برابر دی د a square minus b square دا فارموله به یوز کو ټیک ده نو دلته به چې کوم دی د a په ځای د انډر روټ 5 د انډر روټ 5 سکویر به والي دا به راشي انډر روټ 5 او د دې سکویر او بیا ماینس 2 دی نو 2 به راشي او د هغې به سکویر راشي ټیک شو ورپسې چې کوم دی تاسو ورته لاندې لاین کې ولیکئ زه ورته مخامخ لیکم تاسو به لاندې سټپ کوئ لاندې سټپ کې چې کوم دی تاسو به داسې ولیکئ چې انډر روټ 5 minus 2 راغو او ډیوایډډ بای دلته چې کوم دی دا سکویر به د انډر روټ سره کړ شي صرف 5 به پاتې شي او ماینس په خپل ځای راغو او د 2 چې کله تاسو سکویر والي نه ورسره راشي دې نه به راشي 4 همدارنګه چې کوم دی بل سټپ کې تاسو ورته ولیکئ چې انډر روټ 5 minus 2 په خپل ځای راغو انډر دی روټ 5 minus 2 په خپل ځای راغو او ډیوایډډ بای 5 minus 4 نه سره راځي 1 راځي مطلب دا شو چې تاسو سره ودی نه سره شي دینه و تاسو بلاندې سټپ کې وته لګي چې موږ سره دا 1 over x دی خدي سره 1 over x را روان دی 1 over x نو موږ سره به کم دی 1 over x په څه برابر راشي 1 over x موږ سره برابر راشي انډر دی روټ 5 minus 2 براشي ټیک شو دا چې کوم دی موږ څه فایند کو 1 over x هم فایند کو نو موږ سره چونکه x خوشته دی او 1 over x هم فایند کو نو اوس چې کوم دی دی ویلیو تاسو فایند کولای شئ دا x او 1 over x کوم دا فایند کو دا دواړه مخکلو کې پلس کې صحیح ده نو ناو ایډینګ دی لور کې اکویشن نمبر 2 لور کې صحیح ده اکویشن نمبر 2 نو تاسو ته لیکي چې ایډینګ اکویشن 1 and 2 یا ورته لیکي چې ایډ اکویشن 1 and 2 نو چې 1 او 2 زه ایډ کوم نو لیفت سایډ به لیفت سایډ سره ایډ کوم نو x plus 1 over x پر راشي صحیح ده د لیفت سایډ x ته او د لیفت سایډ 1 over x ته نو دا مې ایډ کو او چې کوم دی رائټ سایډ به رائټ سایډ سره ایډ کړم دی رائټ سایډ څه شي دی هغه دی انډر روټ 5 پلس 2 دی او د دې بل چې کوم دی رائټ سایډ څه شي او پسې چې کوم دی پلس دی کنه نو دوه ایډ کوم نو دلته پلس لګو او پسې د دې 1 over x څه شي دی دا سره برابر دی انډر روټ 5 minus 2 دا هم سره راشي انډر دی روټ 5 minus 2 دا پلس 2 دا ماینس 2 دا چې کوم دی پلس 2 minus 2 بخپل کې کټ شي تاسو سره څه پاتې شي دا سره پاتې شي x plus 1 over x پر څه برابر پاتې شي دا سره ګور انډر روټ 5 او انډر روټ 5 دوه ټایم دی یو ځل داري دوه پلس شوی دی که چېرې ملټیپلیکیشن بیا خو به سکویر پې راتلو
خو چونکې دا موږ سره ایډیشن دی نو دا موږ سره 1 ټایم انډر روټ 5 دی دا موږ سره 1 ټایم مطلب یو ځل دا دی یو ځل دا دی دا څه شي 2 ټایم به انډر روټ 5 دا به راشي صحیح ده او دا چې کوم دی موږ سره راغو x پلس 1 ور x راغو نو یو ویلیو خو چې کوم دی موږ دا فایند کړ چې کوم په کوېسچن کې موږ دوه ویلیوګانې یادې کړې وي یو دغه ده یو دا هغه فایند اوس دا فایند کوو صحیح ده چې کوم ته x پلس 1 ور x فایند کو اوس ته اگین چې کوم دی سو کا سکويرینګ وکړه ته وته لیکي چې سکويرینګ دی لور کا فار ایگزامپل ایکویشن نمبر 3 ولا ورکه صحیح ده او دا زمونږ یو چې کوم دی ویلیو فایند کړه دا اوس دا فایند کو ته وته لیکي چې squaring equation 3 both sides صحیح ده په دې سکويرینګ کوم چې دا سکويرینګ کوي نو دا څه وسوږي x پلس 1 ور x او هول سکوير ورشي او از ایکوال ټو ته ورشي 2 انډر دی روټ 5 او په دې هول سکوير راشي دوه سره سکويرینګ مو کو اوس کتا سو ګورل ته کوم سره دا a دی او دا چې کوم دی 1 ور x د b په ځای a پلس b هول سکوير فارمولا ده صحیح ده نو تاسو تخیل لیکلی هم شي چې موږ ته پته ده چې سنس وی نو دیټ a پلس b هول سکوير دا هم سره برابر دی د a سکوير پلس b سکوير پلس 2ab صحیح دا فارمولا ده مو سره تاسو به صرف چې کوم د a په ځای x ولیکئ د b په ځای 1 ور x ولیکئ نو دا فارمولا به اوپن شي دا د a په ځای x د b په ځای 1 ور x ان سو ان صحیح ده نو دا فارمولا چې کله موږ اوپن کو دا موږ سره راشي دا موږ سره راشي ګوره x پلنیس د پلنی سکوير نو x سکوير به راشي صحیح ده لکه پلنی a سکوير دی بیا پلس دی نو پلس به راشي بیا b سکوير دی دا ټوټل د b په ځای دی نو ګوره b سکوير دی بیا په فارمولا کې نو دا به سره راشي څه شي b سکوير نو دا به سره راشي 1 ور x او هول سکوير په خیر دی امر والی ها هول سکوير او پلس ته فارمولا کې نو پلس مې لیکلو 2 د فارمولې دی د a په ځای د څه شي دی x ته او د b په ځای څه شي دی 1 ور x ته نو موږ سره وسره شي 1 ور x پر راشي ټیک شو ډیر سټوډنټس او هغه چې کوم دی ایکوالټی دا صحیح ده او ورپسې چې کوم دی ګوره دا سکوير په 2 باندې دی سکوير په انډر روټ 5 باندې دی دا سره راشي 2 سکوير او ور سره چې کوم دی انډر دی روټ 5 او په دې باندې به هم سکوير راشي ٹھیک ده ما څه چلو کو ما سمپل چې کوم دی موږ سره دا a دی د a په ځای د b په a پلس b هول سکوير فارمولا ده نو د دې دا ما تاسو لیکل چې دا فارمولا تاسو ته یاد وي ټیک ده نو ګوره کته ګوره د a په ځای x ته او د b په ځای 1 ور x ته نو دا فارمولا دی برابر ده کنه مطلب صرف په دې رائټ سایډ کې چې کوم دی ما د a په ځای سپورټ کو x او د b په ځای 1 ور x سپورټ کو نو دا تیر راغو او ایکوالټی خو په خپل ځای ده مطلب صرف دا فارمولا می اوپن کا او دا چې کوم دی ایکوالټی نه اړه په 2 سکوير دی په انډر روټ 5 هم سکوير دی ټیک شو ډیر سټوډنټس اوس چې کوم دی موږ سره x سکوير په خپل ځای راغو صحیح ده دا غران چې کوم دی کله سکوير ته په 1 والی نو 1 سکوير وراشي او کله سکوير ته په x والی نو x سکوير وراشي نو دا څه وسوري کوي دلته کې په پلس په خپل ځای راشي او دا بشي 1 ډیوایډډ بای x سکوير وراشي صحیح ده په دې مې ما اوس په دې نو دا 1 سکوير 1 راځي دلته کې ګوره دا x چې کوم دی یو نامینیټر کې دی یو ډینامینیټر کې دا دوه خپل کې کټ شي صرف څه پاتې شي پلس 2 پاتې شي او ایکوال راغو دلته چې کوم دی د 2 ته چې سکوير والی 4 راځي او چې په انډر روټ 5 باندې سکوير والی 5 سکوير باندې روټ سره کټ شي صرف څه پاتې شي 5 په پاتې شي نو ملټیپلای 5 راغو ټیک شو اوس چې کوم دلته کې برو لیکو دلته کې به لیکو نو که تاسو ګورئ نو موږ سره چې کوم دی x سکوير پلس 1 ور x په خپل ځای پرې چون کې دا ز فایند کوم نه موږ ته کوېسچن کې چې دی ویلیو فایند کړئ نو دا چې کوم دی د ویلیو ز فایند کوم نو دلته چې کوم دا پلس 2 دا به دی غړ راوړي صحیح ده او 4 او 5 چې خپل کې ملټیپلای شي نو 20 راشي خیر په دلته کې ولیکئ نو ګورم سره سره راشي x سکوير پلس 1 ور x سکوير پلس 2 وراشي او ایکوال دلته سره شي 4 5 ز 20 وراشي اوس دا 2 به دی غړ واړو صحیح ده نو تاسو سره وراشي x سکوير پلس 1 ور x سکوير او ایکوال ټو 20 په خپل ځای راغو دا 2 دی غړ پلس چې دی غړ وړي ماینس وشي دا وشي 20 ماینس 2 زمونږه دا ویلیو په کار وا چې کوم موږ فایند کوله صحیح ده موږ ته ویلیو دا فایند کې x سکوير پلس 1 ور x سکوير نو 20 نه چې کله 2 د تاسو سره راشي نو دا وراشي x سکوير پلس 1 ور x سکوير از ایکوال ټو 20 ماینس 2 راځي 18 او دا سره چا ویلیو راغه دا سره راغه د x سکوير پلس 1 ور x سکوير نو دا چې کوم نه زموږ څه شو ریکوایرډ انسر شو یو دا شو او یو چې کوم نه زموږ ریکوایرډ انسر دا شو ټیک شو دا دوه ویلیوګانې چې کوم نه سو کې دا مونږه فایند کی نو په دې طریقې سره چې کوم تاسو لوي کوېسچن کې x درکړې وي او تاسو ته وایي چې څه فایند کړئ x پلس 1 ور x فایند کړئ او x سکوير پلس 1 ور x فایند کړئ ټیک شو نو ډېر اسانه کوېسچن په یو باندې ځان کوي ان شاء الله نور به تاسو اساني اوس راځو کوېسچن نمبر 6 ته
په کوېسچن نمبر 6 کې موږ دا خبره کوي وي چې x تا سره برابر وي د انډر روټ 2 پلس انډر روټ 3 نو ته فایند کړه د چا ویلیو فایند کول دي د x ماینس 1 اوور x ویلیو فایند کول دي او د x سکوير پلس 1 اوور x ویلیو فایند کول دي د نمخ چې کوم کوېسچن موږ کوېسچن نمبر 5 نو هغه او دا بالکل سیم دي او صرف الته کې دا پلس او دا ماینس دي خو طریقو ماغه ده صحیح ده نو تاسو چې کوم د پیله سولوشن کې څه چالو کوي چې پیله چې کوم ګیون راکړی دا بولی کو نو ګیون کې موږ راکړی چې x تر سره برابر دی دا د انډر روټ 2 پلس انډر روټ 3 برابر دی صحیح ده تیله ورک اکویشن نمبر 1 بل سټیپ کې تاسو چلو کوی چې کوم دا اکویشن درکړی دی دا به تاسو کې دا به الټا کوي ښا نو چې تا کله موږ الټا کو دا به سره شي 1 ډیوایډډ بای x وشي کنه او کدا رائټ سایډ از الټا کوم دا 1 ډیوایډډ بای انډر دی روټ 2 پلس انډر دی روټ 3 شي صحیح ده دې طریقې سره اوس چې کوم دی چې لاندې سره په ډینامینیټر کې سرډز دي نو دا موږ د ریشنلایزیشن کوو موږ ویلو چې ریشنلایزیشن داسې پروسس دی چې پای کې موږ ډینامینیټر نه څه ختمو سرډز ختمو نو موږ سره کو د ریشنلایزیشن کو د ریشنلایزیشن طریقه سوا چې کوم ډینامینیټر کوم تاسو سره سرډز ایکسپریشن ګیون دی هغه کې به موږ ساين چینج کوو هغه به ملټیپلای ډیوایډ کوو نو موږ سره کو د ریشنلایزیشن کو نو موږ سره راشي 1 ډیوایډډ بای x او تبرا شي 1 ډیوایډډ بای انډر دی روټ 2 پلس انډر دی روټ 3 دې سره به ملټیپلای کیسه شي انډر دی روټ 2 ماینس انډر دی روټ 3 او ډیوایډ به هم کوي انډر دی روټ 2 ماینس انډر دی روټ 3 صحیح ده ګوره چې کوم ډینامینیټر کې کوم ګیونو د دې صرف ساين ما چینج کو او ملټیپلای کو او ډیوایډ هم کو دې ټرم سره صحیح ده نو دې پروسس ته وی ریشنلایزیشن تاسو وته لګی چې ملټیپلای اینڈ ډیوایډډ بای انډر روټ 2 ماینس انډر روټ 3 اوس دا وان چې دې سره ملټیپلای شي دینه سره شي دینه هم سره شي اوماغه انډر دی روټ 2 برا شي او ماینس انډر دی روټ 3 برا شي ډیوایډډ بای لاندې به سره شي نو دا موږ سره ګوره که تاسو ګورئ دا ټوټل د a په ځای دا د b په ځای دا د a په ځای دا د b په ځای نو ګوره a پلس b a ماینس b فارموله شو کنه شو صحیح ده خیر تاسو پیله ځان سره ولیکئ چې موږ سره لاندې به سره شي لاندې موږ سره شي انډر دی روټ 2 پلس انډر دی روټ 3 به راشي او ورسره چې کم دی انټو څه به راشي انډر دی روټ 2 ماینس انډر دی روټ 3 دا راغو صحیح ده اوس دا سره فارموله شو a پلس b او a ماینس b نو पहिला فارموله اوپن کړئ نو موږ سره a ماینس a پلس b او a ماینس b څه برابر دی a سکوير ماینس b سکوير بره خو به ما غرنګ راشي دا به راشي انډر دی روټ 2 ماینس انډر دی روټ 3 او ډیوایډډ بای دلته ګوره دا a پلس b او a ماینس b دا a سکوير پلس a سکوير ماینس b سکوير شو صحیح دا فارموله دی تاسو وته لګی چې سنس وی نو دیٹ a پلس b a minus b دا هم سره برابر دی څه شي دا هم سره برابر دی د a سکوير ماینس b سکوير دا فارموله ده نو دا a دی د a په ځای د b سکوير والی د b په ځای د b سکوير ول سره مانس کوي کې ماینس لګوي دا سره براشي انډر دی روټ 2 هول سکوير او ماینس انډر دی روټ 3 او هول سکوير صحیح ده مخکې سټیپ کې به سره تاسو سو لیکي لاندې سټیپ کې به لیکي تاسو ها ور دا ما رنگ راغو انډر دی روټ 2 په خپل ځای راغو ماینس په خپل ځای راغو انډر دی روټ 3 په خپل ځای راغو ډیوایډ بای ور دا سکوير به دې سره انډر روټ سره کړ شي دا سکوير به دې انډر روټ سره کړ شي لاندې سره څه پاتې شي 2 ماینس 3 پاتې شي پاتې ونه شي صحیح ده ها نو اوس په مخ کې څه کوو مخ کې ودا چلو کو چې ماغه 1 اوور x دی نو 1 اوور x په تاسو لیکي او از ایکوال ټو ور دلته انډر روټ 2 ماینس انډر دی روټ 3 په خپل ځای پاتې شي صحیح ده او ډیوایډډ بای لاندې به سره شي 2 ماینس 3 نه سره راځي ماینس 1 راځي ټیک شو ډیر سټوډنټس نو اوس چې لاندې خو موږ 1 لیکو نه په ډینامینیټر کې نو موږ بس څه لګو موږ چې کوم دی دا ماینس صرف دې ټرم سره ولیکو بس نو تاسو چې کوم دی ورپسې لاندې سټیپ کې ولیکئ چې 1 اوور x دا موږ سره چې کوم دی څه شي دا موږ سره برابر راغو د لاندې سټیپ کې شو صحیح ده دا موږ سره راشي انډر دی روټ 2 ماینس انډر دی روټ 3 خو دې سره تاسو کوئی صرف ماینس ساين به لګوي صحیح ده چې دا ماینس تاسو بار لګوي ورپسې سټیپ کې تاسو چلو کوي چې دا ماینس په ملټیپلای کوي نو تاسو سره شي انډر ماینس انډر روټ 2 براشي او دا ماینس دې سره ملټیپلای شي دا سره شي پلس وشي ور ماینس دلته پلس او ماینس ملټیپلای پلس نو سره شي ماینس او ماینس ملټیپلای ماینس نو پلس راشي دا به شي انډر دی روټ 3 براشي دا سره چا ویلیو راغله دا سره د 1 اوور x ویلیو راغله تاسو ته لیکي چې 1 اوور x سره برابر راغله د چا د ماینس انډر دی روټ 2 پلس انډر دی روټ 3 دې لور کې اکویشن نمبر 2 ورکړي نو دې نو کې تاسو کوېسچن صحیح طریقې سره کتلې وي نو هغه کې موږ دا خبره کړو تر دې پر خو سیم پروسس
دینه پس چې کوم دی مونږ دا 1 او 2 اکویشن چې کوم دا دوه مونږ اډ کړو خو چې الته پلس وو دلته ماینس دی نو دا دوه به تاسو کې سبټریکټ پکې تاسو به ولیکئ چې subtract equation 1 and 2 1 او 2 به سبټریکټ کو صحیح ده نو تاسو پس چلو کوي چې او بلی کوي ګوره اکویشن 1 کې چې کوم دی د چې کوم لیفت سایډ دی نو هغه به چې کوم دی x ولیکي او د دې بل چې کوم لیفت سایډ دی هغه 1 اوور x سوري ماینس دی د سبټریکټ دی نو ماینس به راشي او چې کوم دی 1 اوور x راو صحیح ده او ایکوال راو دا غي چې کوم رائټ سایډ دی هغه څه شي دی انډر دی روټ 2 plus 3 دی صحیح ده انډر دی روټ 3 دا راو د دې رائټ سایډ او د دې رائټ سایډ څه شی دی موږ سره نو پهله خو به دا ماینس ساين لګوي د فارمولې صحیح ده دوه چې کوم دی موږ ماینس سبټریکټ کوو دا ماینس پر دی 1 اوور x له بریکټ لګوي 1 اوور x سره برابر دی ام سره برابر دی ماینس انډر دی روټ 2 برابر دی او پلس انډر دی روټ 3 صحیح ده اوس چې کوم نه صرف تاسو دا ساين ماینس ساين دنه چې کوم تاسو کې ملټیپلای کړئ دا سره سره شي تاسو سره راشي انډر دی روټ 2 په خپل ځای راغو پلس په خپل ځای راغو انډر دی روټ 3 په خپل ځای راغو ماینس ملټیپلای ماینس هم سره شي پلس پر راشي او ماینس ملټیپلای پلس دلته بس شي دلته باندې روټ 2 پاتې شي او دا چې کوم نه ماینس ملټیپلای پلس هم سره شي ماینس پر راشي او دلته بس پاتې شي انډر دی روټ 3 و پاتې شي اوس که تاسو له خیال کوئ نو موږ سره دا انډر روټ 3 پلس دی دا ماینس دی دا دوه خپل کې کټ شي نو صرف څه پاتې شي نو موږ سره به x ماینس 1 اوور x چې کوم دا برابر راشي چې ګور انډر روټ 2 پلس انډر روټ 2 دا به سره شي 2 انډر روټ 2 دوه ځل نو دوه ځل ملي کول صحیح 2 ټایم صحیح ده نو دا راو سره دا سره د x ماینس 1 اوور x سره ویلیو راغله نو دا چې کوم دی موږ یو فایند کوم اوس دیم ویلیو چې تاسو x + 1 اوور x فایند کړئ نو عادي لپاره څنګه موږ مخکې کوېسچن کې طریقه کړې او سکويرینګ هم کړو دا غره تاسو دلته کې مست چلو کوي سکويرینګ وکړئ نو تاسو ودولې کوي چې سکويرینګ صحیح ده سکويرینګ بوث سایډز نو موږ سره وسره شي x - 1 اوور x هول سکوير براشي او دی غړه چې کوم تاسو راشي 2 انډر دی روټ 2 هول سکوير براشي اوس دا موږ سره a - b هول سکوير فارمولا شو نو ته پته راځي a - b هول سکوير څه برابر دی a سکوير + b سکوير - 2ab نو صرف دا فارمولا به اوپن کو د a په ځای په x لګو د b په ځای 1 اوور x تاسو سره وسره شي x سکوير مطلب a سکوير प्लस b स्क्वायर है b बजे 1 ओवर x दा वशी 1 ओवर x और दे पस वराशी होल स्क्वायर वराशी या माइनस है फार्मूला के नो और बस से 2 दे फार्मूले और बस a दे a पजे x है और b दे b पजे तक से 1 ओवर x है सही है और इक्वल बखल दे राशी दा इक्वल सिर्फ दा फार्मूला मा ओपन कहा सिंपल 1 नंबर फार्मूला 2 नंबर फार्मूला च x a - b होल स्क्वायर सीधा तो याद दिखा बेसिक फार्मूले दी ها اوس چې کوم دا سکوير په 2 باندې سکوير په انډر روټ 2 باندې چې په 2 باندې سکوير والی دا به شي 2 سکوير او ورسره چې کوم نه په انډر دی روټ 2 چې کله ته سکوير والی دینه سره شي دا وتا سره سکوير به د انډر روټ سره ختم شي صحیح ده نو دا سکوير چې کوم دی انډر روټ سره ختم شي صرف 2 پاتې شو مخکې به تاسو چلو کوي چې دا به تاسو چې کوم نه مزید سمپلیفای کړئ نو ګوره تاسو سره x سکوير په خپل ځای راشي او پلس په خپل ځای راشي صحیح ده 1 باندې که سکوير ولم 1 تر راځي که په x سکوير ولم x سکوير به راشي دا به شي 1 ډیوایډډ بای x سکوير به راشي صحیح ده دا غره چې کوم ماینس په خپل ځای راغو دا x نامینیټر کې دا ډینامینیټر کې دا دوه وکړ شي صرف -2 ملټیپلای 1 به پاتې شي 2 1 2 راځي مطلب دا شي -2 به پاتې شي ایکوال براشي ایکوال نه پس چې کوم دی د 2 سکوير چې کله والی 4 راځي او دا غره چې کوم دی کدا 2 دی انډر روټ سره کینسل شي نو صرف 2 پاتې شو مطلب چې ملټیپلای 2 دلته 2 پاتې شو صحیح ده ډیر اسانه کوېسچن دی ها سمپل پروسیجر دی بس صرف لګ سوچو پکې کوي صحیح ده بس ډیر آسان دی اوس په کوم نه موږ چل کو زمونږه په کار مین ټارګټ دا ویلیو فایند کول دي نو دینه په کوم نه پهله به دا ملټیپلای کې به دا اړه واړوي زموږ چې کوم نه ګوره دا ودا سره سره شي x سکوير پلس 1 اوور x سکوير براشي او دلته ودا سره -2 په خپل ځای را راولي او دا 4 2 د سره شي 8 براشي دا چې کوم نه دا 2 -2 دی دا چې اړه وړي پلس 2 وشي دا ودا سره شي x سکوير پلس 1 اوور x سکوير از ایکوال ټو 8 او دا -2 چې اړه وړي پلس 2 وشي نو دینه وسره شي x سکوير پلس 1 اوور x سکوير از ایکوال ټو څه براشي 10 براشي ټیک شو ډیر سونس نو په دې طریقې سره چې کوم تاسو فایند کوئ د x + 1 x - 1 اوور x او x سکوير پلس 1 اوور x ویلیوز با فایند کوئ دا چې کوم زموږ دویم انسر راغوخه نو په دې طریقې سره چې کوم د موږ چل کوو مونږ به د x - 1 اوور x یا د x + 1 اوور x او x سکوير پلس 1 اوور x سکوير چې کوم دی ویلیو غانې به فایند کوو ټیک شو ډیر سونس
इंशाल्लाह चिकम दे देना रारावान लेक्चर्स के बमगा जदी एक्सरसाइज चिकम दे रिमेनिंग क्वेश्चंस को कता सबदी किस मसला में तास कमेंट्स की तपोस को जैसे जम चैनल लाइक कई सब्सक्राइब कई थैंक यू अल्लाह हाफिज़